کومه زنانه چې د خپل خاوند نافرماني کوي، خپل خاوند سره خبره پکې نیریږي، خبره ورته ورګرځوي، د هغې باره کې یاد لري، خویندې دې یاد لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اثنان لا تجاوز صلاتهما رؤوسهما، دو قسم خلق دي د هغې مونځ د هغه سرونه نه بره نه ځي، یعنې قبلیږي نه، الله یې قبلوي نه. عبد ابق من مواليه حتی یرجع، یو غلام دی چې د خپل مالک نه وتښتېږي، خپل مالکان نه څو پورې بېرته واپس شوی نه وي. وامرأة عصت زوجها حتی ترجع، او هغه زنانه چې د خپل خاوند نافرماني کوي څو پورې چې بېرته رجوع خپل خاوند ته نه یې کړي، هغه پورې د دې زنانه مونځ نه قبلېږي. هسې ښکته پورته کېږي نه چې خاوند ته خبر دی. خاوند چې کوم دی هغه هم ورې بدماشي نه کوي چې غیر شرعي طریقې سره د هغې مطالبات کوي، د هغې حق په ځان نه مني، خپل حق پې مني، دغه هم نه کوي. لیکن کم خاوند چې د خپلې ښځې حق ښه ادا کوي لیکن ښځې نافرماني کوي، د دې ښځې مونځ اړوله قبلېږي نه، بره نه ځي، د سر نه بره هغه نه ځي. امام حاکم المستدرک کې نقل کړی، شیخ البانی رحمه الله سلسلة الحدیث صحیح کې د حدیث نقل کړی. بلکې یو روایت کې داسې دي لا ينظر الله الى امرأة لا تشکر لزوجها، الله هغه زنانه ته ګوري نه چې کومه زنانه د خپل خاوند شکر نه ادا کوي، وهي لا تستغني عنه، حال دار چې د خاوند نه بغیر د دې ژوند هم نه تېرېږي. هغه ښځې ته الله سړي به د ګوري نه چې د خاوند نافرماني کوي.